چې در به شي ارمان خو زه به نه یمه وبه کړې خفګان خو زه به نه یمه او کله چې بې قدره شي در یاد به شم کله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسې به راته روغ او جوړ اوسئ. زه میراج الدین شینوار یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه ستاسې په خدمت کې یم. په نن ویډیو کې به انشاءالله تاسې ته دغه طریقه درښیم چې څنګه موږ تاسې کولی شو چې دغه شان ویډیو جوړه کړو. لکه څنګه چې تاسې د ویډیو په سر کې لیدلي وي څنګه کولی شو موږ تاسو دغسې ښایسته ویډیو جوړه کړو. نو د هر څه نه مخکې خورا درنښت او هیله درڅخه لرم که چیرې تاسې زما په چینل کې نوي یاست تاسو ورسره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل در سره لازمي سبسکرایب کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو غواړئ چې دغه شان ویډیو تاسو جوړه کړئ د دې لپاره به تاسو خپل کینماستر خلاص کړئ. چې کله کینماستر خلاص کړئ دلته به تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دلته به دې باندې کلیک وکړئ. چې کله کلیک وکړئ دلته به دوستانو تاسو په میډیا باندې کلیک کړئ دلته به تاسو یو بیک ګراوند راواخلئ تور بیک ګراوند ولته تاسو ورته انتخاب کړئ. چې کله تور بیک ګراوند انتخاب کړئ دې باندې به تاسو کلیک کړئ تاسو به د دې سایز دومره ډیر کړئ د ویډیو اندازه چې څومره غواړئ تاسو خپل ویډیو جوړه کړئ. نو دا به اخر سر ته راوړئ دلته په لایر باندې بیا تاسو کلیک وکړئ په میډیا باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو هغه ویډیو راواخلئ. دغه ویډیو لینک چې دی ما تاسو ته په ډسکرپشن کې پرېښی دی. د دې ویډیو لینک تاسو ته ډسکرپشن کې شته تاسو ډسکرپشن ته لاړ شئ هلته د دې ویډیو لینک شته دی یا ما همدې چې خپل چینل ته اپلوډ کړی دغه ویډیو د تاسې د چینل نه ډاونلوډ کله چې تاسې دغه ویډیو ډاونلوډ کړو دغه ویډیو تاسې راواخیسته لا هینه وروسته به تاسې دلته کلیک وکړئ دا ویډیو به تاسې فټ کړئ. نو په دې ځای کې به کلیک وکړئ تر څو دا ویډیو تاسې سره سمه راشي. نو بیا په ټیک مار باندې به تاسې کلیک وکړئ او لا هینه وروسته به دغه ویډیو تاسې انتخاب کړئ دلته به لاندې راشئ کروماکي باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله کروماکي باندې کلیک وکړئ دا به تاسې آن کړئ تر څو صحیح صفحه راشي دا به برابر کړئ او په ټیکمار علامه باندې به تاسې کلیک وکړئ. لا هینه وروسته به د دې دپاره تاسې یوه بله ویډیو راواخلئ یا هم تصویر راواخلئ کوم تصویر باندې چې غواړئ تاسې دا ویډیو جوړ کړئ هغه تصویر تاسې دې ته راواخلئ. چې کله دغه تصویر تاسې راواخلئ دغه تصویر به تاسې دغه شان غټ کړئ او د دې اندازه به تاسې ډېره کړئ د ویډیو سره برابره. نو ګوره دوستانو کله چې دا تر دې ځایه ډېره کړل لا هینه وروسته به دغه تصویر تاسې انتخاب کړئ. چې کله تصویر انتخاب کړ دلته 3 ټکي دي په دې 3 ټکو باندې به تاسې کلیک وکړئ او دلته په سینډ ټو بیک باندې تاسې کلیک وکړئ. چې په دې باندې کلیک کړئ تاسې سره به دا دلته دغه شان راشي. لا هینه وروسته به دلته تاسې په لایر باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسې یوه بله ویډیو راواخلئ چې د دې دغه ویډیو هم تاسې سره په ډسکرپشن کې لینک شته دی له هغې تاسې په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. هم زما چینل ته راشئ چینل کې هم د دې ویډیو لینک شته که ډسکرپشن کې نو ډسکرپشن ته راشئ ما به ورسره لیکلي د دویمې ویډیو لینک او دغه ویډیو به هم تاسې له ډسکرپشن څخه راواخلئ. لا هینه وروسته به تاسې دلته کلیک وکړئ او دا ویډیو به تاسې فټ کړئ. کله هم داسې فټ کړه نو په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله په دې ویډیو باندې تاسې انتخاب کړه تاسې به لاندې راشئ او لاندې خیر ته کوم اپشن چې دی دغه اپشن چې دی دې باندې به تاسې کلیک وکړئ او دا به سکرین به ووایي سکرین چې وویل په ټیک مار باندې به تاسې کلیک کړئ دغه ویډیو به تاسې سره جوړه شي. دلته به دا ګرین سکرین تاسې انتخاب کړئ د دې ساوند به تاسې صفر کړئ او لاندې دا کومه ویډیو چې تاسې راخیستې د دې ساوند به هم تاسې ختم کړئ صفر به کړئ او دلته چې تاسې هغه ترنم یا چې وراخلئ هغه تاسې له آډیو میډیو لایر څخه هر ځای څخه تاسې راخیستلی شئ په اسانۍ سره. چې کله تاسې دا راواخیستل بیا په لایر باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې په لایر باندې کلیک کړئ دلته به تاسې په ټکس باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسې خپل د فیسبوک یا د واتساپ هر څه ادرس چې هغه به ورته ولیکئ. دلته زه دا ورته لیکم. دلته چې کله تاسې نوم ورته ولیکل په اوکې باندې به کلیک کړئ دلته به تاسې خپل نوم ورته ولیکئ. تاسې به بره داسې فیسبوک سره هم برابر کړئ. دلته به تاسې په ډبل ای باندې کلیک وکړئ دلته به دې لپاره یو سټایل تاسې انتخاب کړئ کوم سټایل چې تاسې غواړئ انتخاب کړئ. په ټیک مار باندې به تاسې کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک کړو دا لیکل به تاسې له دې سره برابر کړئ. چې کله برابر شو لیکل هم کله برابر کړو لاندې تاسې کتلی شئ دې ته رنګ ورکولی شئ آوټلاین ورکولی شئ چې هر ډول تاسې ورکوئ. دلته په آوټلاین باندې کلیک وکړئ او دې ته به یو لاین ورکړئ. ګوره دغسې تاسې جوړولی شئ. په دې طریقې سره تاسې کولی شئ یوه ویډیو جوړه کړئ. ګوره تاسو ته زه دغه ویډیو پلی کوم. دغه شان ویډیو ډېر زیات زبردسته ویډیو راځي څنګه کولی دغه شان ویډیو جوړه کړو. نو په دې هیله چې ویډیو مو را سره خوښه شوي تر بیا چې زه میراج الدین شینواری تاسو سره بله ویډیو کې راځم په خدای سپارم.